بادشاہ بسدار علم ہاں یا خدا یا پاک لار را کے تروز بار سکے تھا لار ترور لار را کے یار ترور تا سو خلان نہ را کو خدا بدل لار بدل گما خدا دی جولے تو گورے جے پلار زین لگی او سیٹ تا تے چناری نو تا لار کی گی ترور سلام تے دزڑ شے کو سلام تو زمانہ نہ دے شے خرا تخکاری تب تستاڑا شوی دے چھ دا غوک دا بانگی دیوام نو ترور خپا نشی دلتا میس انڈرسٹینڈنگ ہوشو ماوی زبا تاسو لیزت در کما نو لار بدتا پریدا ماو تاوی چھ زبا خپل لیزت بچ کما دل با لار ور کما نو پدی که مونگ دی سکیڈن نبچ چھو نو خپا نشی ترور ما خود دل لار در کورا نا تو خولتا چلے گی زمانہ ستر کہہ دے نور خلق تو مخ کارا کہیں دا ولی اور دا برقہ دی بیاد ستا چاو جدا ہوں دا کو گرمی ہو سے کہ میں مخ کارا کرے ہو دا با بول کلو کہا کہ میں نستاد دخیم خواہ تا گرمی ہو شوا اگل تا خود گرمی نکی دا دا قشان وس رازا لیو گرنی ادنانا دا خزه تا تیار اولی پا مخشات شاعتا گوری گوری چه سلینڈی پیو سر کوئی گوخار اوز زی سه پیجنم دا بازی خزه پسلی پسی اسی سر تالی رالی تا بواجی یاد اخپلا دا او یاستا خبر چر تا لینڈی دیو سر لینڈ دیند مو سر نیشتی دا پسلی پسی اسی رالی او بلا خبر دا دا چه دا بولقا دیا چه اولی مون خون نینو نو لکه پرده مطلب خدا نده چه تا پا خپل پتا شوی نو تا پا پردی ناری نو ولی سی که تیک نده مرگری تیک خبر که یا خیال دیده مرگری ولی دی پا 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 سٹو ناری مونگ بایی نیو لکه مونگ بایی نینو کنه بیل پس پاس کما چه کولیام که تکو مونگ بایی نیو مونگ بایی نینو تیک نده مرگری نو تیک تا کنه خوره داخل بعد دارا باندې چرته رانه شکرانه غنځر بیا مخونه پټوای اته که تاسو د تما بولکې ته بیا رانه نوځه وخوری بد داده وی وی سنه ده خدی وی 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 بولکا من خطی رزا خدی با واسی دیدلی یاسی ترور ما خود تولی بودی گه بسم الله الرحمن الرحیم زګ ولا ها دا ولې پټول لار باندې مخونه پټو چې دلته گاډي تر اوخه ته نو مخونه مخکارا کړلو نو دا خو گاډي دی ورې دلته به موږ سوکرانه نو ته شي خبره د سوایلو نه ده خبره د پردې د پردې د شیشې کولاو دی دلته خو نوم خلک نه پلارم بیا د بولخي سلا چولې مخونه پټ کړې دی وګان یا خدای می خو ځنو بی بی پتش می سم تیز در لی نور رانه نه برداشت کی جزه ما کس تا چستن را لوی دوایان را کی خواه هاور شان ماما دقا جوله را واله تو دوا بسو وشی ترور نور سپری دستا و کور پتشی وانی در نور نه باچه تا کم کسم پرده دادی خطی تا دی خیال دی بلکه چولی دی سر دن دخپو پوری خکار آه دی خبری تستا اوس خیال شو دے تو وہی میڈین تھائیلینڈ والا پاردا واہ خور دے خزے تا پیشنی بول کا چوڑے دا ٹول استر دے پچھ کاری سم کن جارا دا خلق چرتا دا ٹوپے بول کا ور واچھی نو ترورو ٹک تے چاگی پیشنی بول کا چوڑے دا خستان پ پردا کی دا جان تو گور تو دا بیٹمین پشان دی بول کا بزن بسی تڑ دے دا دے سم مطلب بول دستا کور دے کچھ سی کولا پ کی روان نہیں کو چپ شکا مسئلہ پخزو پورے بڑڑے مگائے اور دا خیدہ سمائیے برڈ دے دا نو آخیل بطلل غاڑی خوالتا و پیشن کول غاڑی دا دے زینہ و پا بولکو کیوزو بار با لپٹے وار واچو زا کو کدل تا رول دادا پا لپٹو کیو دی میرات با مار واچو خوری دل تا سوکنشتے جدا لپٹے وار تا زر زر بدل کو وا خوری رول دادا را گئے
خاصه بکورته را دی او کنه نون لوټکی و باندې جوړه مرګه فصل خزانه.